خلق و توائی چه پا دعاگان و معاشره نجوڑی گی زنا پا دعا نختمی گی پا تبلیغ کے وقت لگولو باند معاشره نخکلی کی گی پا منزون و معاشره نخکلی کی گی پا درود ویل و معاشره نخکلی کی گی دار شیخ پل زیده دیکھے معاشرے تا خطاب دے وَأَنْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ او وعدہ کے بے وعدہ نارینا او بے وعدہ خزی آیامہ هغه انسان ته وایي چې هغه بې جوړی وي جوړه یې نه وي واده شوی نه وي که نارینه وي او که زنانه وي نو د معاشرې د اصلاح دپاره ټولو نه زیات ضروري ودونه دي ودونو ارزانول او د ودونو اسانول دا فرض دی چې تر څو پورې دا آسان نشي د معاشرې او معاشرې نه د بدکاریو د زناکاریو د پټو یارانو د تختولو او د تختېدلو خاتمه نشي کېدی مسلمانان په ډیرو غلط فهمیو کې پراته دي مسلمان ته والله عالم چې دا دومره عقل او د پوهې باوجود دا انسانیت څنګه غولېدلی دی مسلمان ته یې دا ویلي دي چې وروره باران ته ودرېږه خو دعا غواړه لمدېږي به نه باران ته ودرېږه بندوبست ضرورت نشته بس دوه رکعته نفل وکړه او دعا غواړه ته به نه لمدېږي دا غلطه ده الله تعالی فرمایي چې ته باران نه ځان بچ کوې نو باران ته به نه ودرېږي د چت لاندې به ودرېږي بیا به دعا غواړي چې یا الله ما د باران نه وساته چتری به راوړې ځان باندې به بره ونیسي بیا به ما نه سوال کوي چې یا الله ته زما د باران د اوبو نه حفاظت وکړه چې د چتری مې اوس ماته نشي سوری نشي هوا یې رانه یو نسي ظالم یې رانه یو نسي خو که ستا خیال دا وي چې نه د چترۍ ضرورت نشته دوه رکعته نفل وکړه باران به په ما نه لګي دا ته چا غولولی نو زموږ مسلمانان بغیر د قانون الهي نه بغیر د قانون الهي نه د معاشرې صفائی غواړي نه چې قانون خیر دی قرآن ضرورت نشته په ځای لامال به وایو کنه تبلیغ کې چلی ولګو یو کار به وشي جهاد کې به یو کال ولګو کار به وشي معاشره به پاک شي جیره جی جماعتونه آباد شي نو معاشره به پاک شي یره جی جماعت کې درس قرآن کی گی معاشره به پاک شي سوچم چې ونه کی چې تر څو پورې دا قوانین مسلمان په ځان لاگو کړی نه وي معاشره کې دې قوانینو ته وده نه وي ورکړي عمره پورې د مسلمان اصلاح ډکیږي یورپ نه که جنت جوړ دی په دې قوانینو جوړ دی خبره پوه شي یورپ نن چې د امن گهواره ده یورپ کې ودونه آسان دي
یورپ کی پیسے گٹلے کی گی یورپ کے ظلم نشتا یورپ کی غلاگانی نشتا دا زکا نشتا دعاگانی و تچانی دی کڑی بزرگان پکی نشتا مدرسیم پکی نشتا ملایانم پکی نشتا خدا دا قرآن قوانین ہوئی بزان لگو کلمہ بینی ہوئی لی خدا ټول قوانین التشتا التا چې د خځې کم الک خوخ ده هغه سره واده کولی شي د الک چې کم جنې خوخه ده واده کولی شي زمنګ علاقې کې وای چې خځه به څنګه په خوختو واده کوي خځه به څنګه په خوختو واده کوي نو بیا به تختی نه خامخا به تختی چې خځې لا زویلا په خوختو واده کوي په کروړې وله کوي شل لاکه باندې وله کوي محنت یې کوي یاره زوی مې بس څوک د جنې غواړي نو ولې دا لور څوک ده دا انسان نه دی لور نه به هم پوښتنه کوي چې کله ته لور نه پوښتنه وکې او واده وشي بیا به زنا نه وي بیا به پټی یارانی نه وي بیا پیرے پہ ما ودراوا بیا بدا جنے د خپل خوخ مطابق با دی واده کړی دیل چی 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 ملائکہ راولی دا جنے بستر گی نور غړی زکه چی اگے تا د خپل طبیعت مطابق خاون ملاو دی دا با عفیف وی پاک بوی دا خزا نو اللہ تعالی دلتا معاشرے تا خطاب کئی خلق و توائی چی پا دعاگان و معاشرہ نجوڑی گی زنا پا دعا نختمی گی پا تبلیغ کے وقت لگولو باند معاشرہ نخکلی کی گی پا منزون و معاشرہ نخکلی کی گی پا درود ویل و معاشرہ نخکلی کی گی در شیخ پل زید ہے پا خبر پوئی شاد خشید کبت شید دیر قیمتی شید خود عبو زینی سی نہیں نیسی یو سڑے شدید تگے دے وہ تو ای جی جی شاد تی شاد داوز کا ہچ کل با آغا داوا نخلی و نبا داغا پی دموشی شاد دیر خوشے دے قرآن کی تعریف شوے دے خود و بو زین نیسی و بو خپل زین قرآن کریم دیر اعلی کتاب دے خود ڈسپرین گلے زین نه نیسی ده ڈسپرین گل اخپل زیده قرآن کریم دیر اعلی کتاب ده خوچ منگ دا مطا ادرهو دی ده پارا سیمت و میٹیریل پا کار دی ده قرآن ننه ادری دی تب اخپل کالب راوڑی اس کتوی چنه جی قرآن خود باسی کتاب ده دی سر نیجوڑی